سپنجری خلق شسوپیان خلق حجانوی او سکوټی تورسی بس مجلس یا په غیبت تازوی یا په درواغو تازوی یا په بهتان تازوی سپنجری کسانوی بس د خلقو د لورانو عیب لوڅی د خلقو د خوندو د مندو عیب لوڅوی نو ای زما عزت مندو ورونو مسلمانانو داسې مکوئ ځکه کچیر ته د یو مسلمان ورور یا د یو مسلمان خور عیب پټ کې پرده وکي الله جل جلاله با ستا پرده پټ کې ستا عیب پټ کې کچیر ته د یو مسلمان ورور د یو مسلمان خور یا د یو مسلمان لور پرده لوسکه عیب ښکار کې الله جل جلاله با ستا عیب نشکار کې بلکې الله جل جلاله با تا په خپل کور کې رسوا کې سکه سپنجری کسانوی ناس وی مجلس کوي بس په دې کور نه نوزه د هغه کور سره اوزه په هغه کور نه نوزه یعنی د هغه په یو کور کې خبره کوي چې د پلانکی لور داسې ده د پلانکی زوی داسې ده د پلانکی ماینه داسې ده ولې داسې کوي سپنجری کسان یاست مجلس یې په دې تازه کړی وي که سیران ورته ناست وي نو دغه کشر چې تا سره ناست وي او ته داسې تهمتونه وایې درواغ وایې غیبتونه کوې نو اکشر به له تا څه زده کي اکشر به هم ستا په لار ځي اکشر به هم داسې کیسې کوي اکثره داسې ځایو کې چې کله په کوټو کې ناست وي اشپینجری به وي حاجي به وي ښه صوفي به وي هغه به بس د ده زوی به اول نمبر لور به اول نمبر خور به اول نمبر لیکن په بل مسلمان په خور کې بد رد وایي د بل مسلمان په لور کې بد رد وایي د بل مسلمان په ښځه کې بد رد وایي ولې داسې کوي دا خو د اسلام طریقه نه ده نه د پښتونوالي طریقه ده پخوا به سپینجری ناست وو او مشران به ناست وو یو داسې کیسه به یې کوله یا به یو داسې بیان کوئ کشرانو به له هغه څخه نصیحت اخیستی اوس خو چې سپینجری کښېني د ده ماینه د ده خور د ده پلار ودانه داسې دی کړي دی کړي بس خالي غیبتونه دي نو ای زما عزتمندو ورونو داسې هر څوک اوري دا که هغه ځوانان یاست که هغه سپینجری یاست که هر څوک یاست سپینجرو ته زه قدر لرم خو زه دغه ماته افسوس درېږي چې ته سپینجره یې ستا به تسبیح په لاس کې وایي ته به یو دوه مسلمانان سره جوړیې لیکن ته خپله چې کښېنې بل دې کار نه ده یا دوه مسلمانان په شر کې سره اچوې یا د مسلمان په لور کې ګډې یا د مسلمان په خور کې ګډې یا د مسلمان په کور کې ګډې بس داسې نسی کېدلی ستا زوی دی اول نمبر یي ستا لور دې تر ټوله شي ستا خور دې تر ټوله شي ستا کور دې تر ټوله شي او د بل لور او د بل خور او د بل ماینې او د بل کور ته په سپک نظر ګورې دا داسې مه کوئ مسلمانان ټول سره ورونه دي او انسان بیا خاص مسلمانان دا قابل قدر دي د هر مسلمان به ته عزت کوې مسلمان ته به په سپکه نظر نه ګورې که چیرې تا خپل ځان تر بل چا شو بولې ګوره دا په تکبر کې راځي چې مستال زرتین تکبر دې په زړه کې وي ته به جنت ته داخل نشې او غیبت مه کوئ غیبت تر زنا هم سخته ګناه لري رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الغیبت اشد من الزنا غیبت تر زنا سخته ګناه ده ولې غیبت کوئ